د لوی لارو ستونزو ته پر وخت رسیدګي کیږي. د افغانستان د کورنیو چارو وزیر مسعود اندرابي یا د څرګندونې د ترانسپورټ شرکتونو له مشرانو او موټر چلوونکو سره په یوې لیدنه کې کړی دي. هغه ویلي چې د ولایتونو امنیه قمندانانو ته دنده سپارل شوې چې د لویو لارو د ستونزو هواري په خپلو کاري لومړیتوبونو کې ونیسي او هر ورځ د خپل کار نتیجه له کورنیو چارو وزارت سره شریکه کړي. هغه له موټر چلوونکو غوښتي چې لویو لارو کې د غیر قانوني کړنو په اړه اسناد له امنیتي ارګانونو سره شریک کړي. د کورنیو چارو وزیر پر داسې مهال دا څرګندونې کوي چې شاوخوا درې اونۍ ډبدې خوا په افغانستان کې د باروړونکو موټر چلوونکو کاري اعتصاب پیل کړی دی. یاد موټر چلوونکي وایي پر لویو لارو له دوی څخه په غیر قانوني ډول پیسې اخیستل کیږي او په وینا یې وهل ټکول کیږي. روانه اونۍ د افغانستان د سوداګرۍ خونې مسؤلینو امریکا غږ ته وویل د لویو لارو په بندېدو سره په کابل ښار او ځینو نورو ولایتونو کې د لومړنیو خوراکي توکو، مایع، ګاز او تیلو بیې هم لوړې شوې دي. د دوی په وینا که چیرې یاد وضعیت دوام پیدا کړي خصوصي سکتور به نور هم زیانمند شي. بلخوا د لویو لارو په بندېدو او موټر چلوونکو په کاري حساب سره د مسؤلینو په وینا زرګونه مسافر هم د لویو لارو د خلاصېدو په تمه بند پاتې دي.